د انتخاباتو د شکایتونو کمیسیون درې تنو افغان پولیسو ته چې د ټاکنو په بهیر کې زیات زیار ایستلی و ستاین لیکونه هم ډالۍ کړي دي. بلخوا د افغانستان د جمهوری ریاست څوکۍ ته کاندید قطب الدین هلال وایي که چیرې په ټاکنو کې ترسره شوی درغلیو ته په جدي توګه رسیدګي ونه شي او حق حقدار ته ونه سپارل شي، دوی به د افغانستان سترې محکمې ته مراجعه وکړي. او امید ده چې زمونږ قناعت فراهم شي، موږ ته حق راکړل شي، او که چیرې حقوق را نکړل شول، غصب شول، موږ بیا هم د قانون په چوکاټ کې هغه قانوني دروازې ټکوو او دا مبارزه به موږ جاری ساتو. ښاغلی هلال وایي چې دوی د خشونت طرفداران نه دي، خو غواړي په ټاکنو کې رامنځته شویو ستونزو ته پاملرنه وشي. دی وایي چې په ګڼو ولایتونو کې په تېره په هغو ځایونو کې چې اکثریت و په قصدي توګه د رای ورکولو مرکزونه د رای ورکوونکو په مخ تړل شوي دي.